السلام علیکم خوږو وروڼو. نن به د تاسو ته طریقه ښیم چې په موبایل په واتساپ باندې تاسو فنګر لاک څنګه لګولی شئ. ټولو نه مخکې به تاسو سیټنګ ته ورشئ. سیټنګ کې به دلته کې چې کوم دی تاسو ته آپشن راځي فنګر پرنټ باندې به تاسو کلیک کوئ. دې کې به تاسو فنګر کلیک کوئ. خپل چې کوم تاسو بایومیټرک کول غواړئ، کوم فنګر کول غواړئ، هغه به تاسو دې کې چې کوم دی رجسټر کوئ. دې کې چې رجسټر شي دا به اوکې کوي. دې نه بعد به تاسو لړ شئ واتساپ کې به تاسو لړ شئ سیټنګ ته. سیټنګ کې به تاسو ورشئ پرایویسي ته. پرایویسي کې ټول نه آخري آپشن چې کوم دی فنګر پرنټ لاک دی. فنګر پرنټ لاک باندې به تاسو کلیک کړئ. دا څنګه تاسو اوکې کوئ، تاسو به فنګر پرنټ لاک دی باندې ولیکئ. هغې نه بعد به دا فنګر پرنټ دا چې تاسو څنګه دی باندې اوکې کوئ، خپل فنګر ورکئ. دا ټایم دی امیجیټلی آفټر 1 منټ آفټر 30 منټ چې دا تاسو امیجیټلی کوئ. دا څنګه تاسو دې نه واپس ورشئ. تاسو چې کوم دوست چې بیا واتساپ ته تاسو دوباره ځئ څنګه چې واتساپ ته تاسو ځئ نو تاسو نه به دا چې کوم دی لومبی چې کوم دی تاسو نه به دا لاک غواړي، فنګر لاک غواړي. چې تاسو لاک ورکړئ دا به کولاویږي او لاک نه بغیر به دا نه کولاویږي. دا وګورئ ویډیو تاسو وګورئ. که تاسو ته ویډیو ښه لګېدلې وي تاسو لایک هم وکړئ، کمنټس هم وکړئ او بل د ما چینل هم سبسکرایب کړئ. ډېره مننه. الله په امان.